السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ملګروز اسماعیل خان یما او نن به په دې ویډیو کې مونږ خبر کوو چې مونږ به دا پیریاډیک ټیبل چې 118 ایلیمنټونه دا مونږ څنګه زده کوو د دې لپاره به یو ټریکس وي یو فارمولا به وي هغه فارمولا به درته وایم او په هغې فارمولې باندې به دا ډېر په اسانه سره زده شي د دینه وړاندې کچری تاسو زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړی نه وي نو مهرباني وکړئ زمونږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او کچری دا ویډیو تاسو ته فائدہ مند ولګی دا نو د خپل ملګرو سره زیات زیات شیئر کړئ بسم الله الرحمن الرحیم ټول نوول ګروپ 1A چې کم دی نو د هغې ایلیمنټ به مونږ وایو د ټول نه لومړی ایلیمنټ چې ده نو هغه هایډروجن دی نو تاسو کتی شئ های لیلا نی کی رب سے فریاد دا ټول چې کم دی نو دا د ګروپ فرسټ اے ایلیمنټ هغه رول لی چې دغه سبا یادوي دویم نمبر ګروپ چې کم دی نو هامون سره ګروپ 2A دی چې د هغې د ټول لومړی ایلیمنټ بیریلیم دی نو شروع به کو بیریلیم بڑے مگرمچ کا سر بڑا رہ ٹھیک شوه دا دویم نمبر ګروپ شو دریم نمبر ګروپ چې کم دی نو هغه بوران دی نو وبه وایو چې بابر علی گیلانی انډین تھے دریم نمبر ګروپ شو اور سلورم نمبر گروپ اٹون ناول چکم ایلیمنٹ تے نو ہاغ کھار بندے نو کیمسٹری سر جی سال پرابلم دا چکم دے نو دویم نمبر سلورم نمبر گروپ اوشو پندرم نمبر گروپ تبا راشو پندرم نمبر گروپ کی اٹون نڑو بے چکم دے نو آغا نائٹروجن دے نو نو پرابلم اسمت صابر بائی ٹھیک چلا دا پندم نمبر گروپ چکم آ فارمولا دو ہنا نو آگا دا دا نو پرابلم اسمت صابر بائی شپاگم نمبر گروپ تو برا شو چی دا آگی تاپ چکم ایلیمنٹ تو نو آگا اکسیجن دے نو او سلفر سے طبیعت پوچھو دوبارہ بتاتا ہوں او سلفر سے طبیعت پوچھو ہاں دا چکم دینو شپگم نمبر گروپ پوچھو وم نمبر گروپ چکم دینو داغینا روم بے چکم ایلیمنٹ دینو ہاگا فلورین دے سدے فلورین دے نو فرزانہ کل باہر آئی آنٹی فرزانہ کل باہر آئی آنٹی دا چکم دے وم نمبر گروپ دے اتم نمبر گروپ تبرا شو چی دا ٹول نڈھوم بے ایلیمنٹ تنو آمن سرا ہیلیم دے سدے ہیلیم دے نو ہیرا نے اور کرائی ایکس رے ٹھیک شولا ہیرا نے اور کرائی ایکس رے یوزلی بیا اور تکو رہی گروپ ون اے ایلیمنٹ ہائے لیلا نے کی رب سے پریاد دویم نمبر گروپ بڑے مگر مچ کا سر بڑا رہا دویم نمبر گروپ بابر علی گیلانی انڈین تے سلورم نمبر گروپ کیمسٹری سر جی سال پرابلم پیمدم نمبر گروپ نو پرابلم اسمت صابر بائی پگم نمبر گروپ او سلپر سے طبیعت پوچھو وم نمبر گروپ چکم دینو فرزانہ کل باہر آئی آنٹی اتم نمبر لاسٹ چکم گروپ تے نو ہاغا دے ہیرا نے اور
कराई एक्स रे तरदा गलता पूरी दमन सरा अथ ग्रुप्स द पीरियडिक टेबल कंप्लीट फिल औदा यो सिंपल आसान गुंती वेद चमंगा पीरियडिक टेबल डेर पर आसाना याद वे शू कचरे यौबल ट्रिक्स हम दल तरे कचरे तासुता एटॉमिक नंबर नहीं आ जाएगी दागी सिंपल तरीका दादा कि ताप पीछे कम एलिमेंट थे फॉर एग्जांपल टूल नडुम्बे एलिमेंट पर ग्रुप की डुम्बी ग्रुप किया गया हीलियम दे नो हीलियम चकम एटॉमिक नंबर दे नोगा वन दे नो वर बसी चकम दे लीथियम दे सोडियम दे और पोटाशियम दे नो दा बसंग याद हुई दे दी तबारा आसाना फार्मूला दा याद साथ ही दो आठ आठ अठारह अठारह बत्तीस दग फार्मूला दा ददी द याद बोलो बस दाओ यो आसान होन तक ट्रिक द पीरियडिक टेबल द याद बोलो दा यो सिंपल गुनी वीडियो आ द पीरियडिक टेबल बारा की कचरे देखे तस तो सुन से कंफ्यूजन भी او یو داس فارمولا چتا سوای چدا خودی دے کی سٹیبل نہ دا یا دا خودی سر میچ نہ ہری نو بیا ہم تب کامنٹ سیکشن کی لکھ لی شی نو انشاءاللہ دا اگے نہ بہتر فارمولا امنگ جوڑو او تاس تو پتہ کی یوٹیوب چینل مانی راضی نو بس زمون خودورا دی دے پوری ویڈیو ڈیرا اگدی کی نو دا یو شارٹ ونی ویڈیو کچری ویڈیو کو خوشی نو تخبل ملگرو سرائی لائک کی او شیئر کی والسلام